د کہانی په شروعات کې مونږ ته ډاکټر ایلیس خي چې هغه یو نیوز ریپورټر له انټرویو ورکوي او دا ورته وایي چې مونږه پوره د کینسر علاج پیدا کو او هغه په لزرو د کینسر مریضانو باندې ټیسټ کړل. هغه نه پس ډاکټر روبرټ د خپل خزي زوی او لور مارلی سره د ایرپورټ طرف ته ډیر تیزی سره روان وي او هغه چې ایرپورټ ته ورسینو د خار ټول خلک په ایرپورټ کې راغونډ شوي وي. هغه د دې خار نه تښتیدل غوښتل. دراصل ډاکټر ایلیس چې کومه دوايي د کینسر لپاره جوړه کړې و هغه سره خو هغه مریضان یو څو ورځې پورې ټیک وو خو هغه نه پس هغه دوايي غلطه سر شروع کو او کوم کسانو له چا ستنې والي وي هغه په زومبي کې بدل شو او هغه سرمن داسې شوې چې د نور رڼا په لګیدنو هغه سرمن بس وزیدا او هغه به د شپې وروتل او د انسانانو شکار به کو هغه به خوړل. د دې د وجه چې کم خلک بچ شوی دي هغه ایرپورټ ته راغلي دي چې د دې نظر ځان وباسو. خو دا غي نه مخ کې ایرپورټ کې چې کم کسانو د تلو نه مخ کې به هغه له چیکینګ کو چې د کې کسان متاثر دي دغه وایرس نو کنه او چې کله روبرټ او دغه خاندان نمبر راغلو او هغه ته چې سکینرونه سي نو هغه انفیکټډ نه وي. د دې د وجه هغه پری دي خو چې لګ مخ کې لاړ شلته وته د ملټری مشر وای چې څا خاندان دی لاړ شي مونږ ته نشو پرې خو دی ولې چې ته په دغه بیماری علاج را پیدا کې د دې نه پس زوی او مارلی په یو هلیکاپټر کې کینی او چې څنګه هغه هلیکاپټر والوزي بل طرف ته یو هلیکاپټر باندې زومبیز حمله وکړي چې دغه هلیکاپټر توازن ګډ وډ شي او هغه هلیکاپټر د مارلی او د زوی طرف ته راشي چې دغه هلیکاپټر سره هغه کریش شي او د روبرټ خاندان دغه د سترګو وړاندې مړ شي. نو روبرټ چې دا وګوري هغه د دننه بالکل مات شي. اوس د نن درې کاله پس ټیم مونږ ته خي چې هر طرف ته خاموشي وي ولې چې ټول انسانان په زومبیز کې بدل شو او صرف 1% انسانان پاتې دي چې هغه د دې زومبیز نه ځان پټ کړي دي او خپل ژوندۍ تیری او ټول دنیا بالکل ویرانه شو. د کې موږ ډاکټر روبرټ وینو چې هغه اوسه پورې بچ شوی وي او هغه د خپل لوګي ختمولو لپاره د یو څه شکار کوي چې هغه سره خپل سپیم وي. اخر کار یو څه په یو ځای کې ودرېږي چې روبرټ هغه څنګه شوټ کوله والوي دغه ځای کې یو شیر په اوسه باندې حمله وکي او لږ وخت پس دغه شیر خاندان مراشي چې د کې د روبرټ غړې الارم بجاول شروع شي ولې چې هغه ته پته و چې څنګه تیار شي نو هغه زومبیز به ډایرک روزي د شکار د پاره د دې د وجه هغه د خپل سپي سره کور ته راشي او هغه نه پس هغه روټي اخري او د څنګه تیار شي نو هغه خپل کړکۍ او دروازې لوک کی او ټول لایټونه بند کی چې زومبیز ته پته ونه لګي چې دلته څوک شته او لږ وخت پس روبرټ د زومبیز आवाज ووري چې هغه وروتلی د شکار د پاره په سبب باندې موږ روبرټ وینو چې هغه خپل لیب ته راشي او هغه د دې وایرس ویکسین جوړي چې هغه سره ډېر زیات مګي وي چې هغه دغه وایرس نه متاثر شوی وي. نو هغه چې هغه مګي وګوري نو هغه بالکل سم شوی نه وي خو په دې کې یو مګوي چې د ولا تیر ځل دوايي ورکړي وي چې هغه په ټولو مګو کې ډېر شانت ناشته وي. نو هغه چې دا وګوري نو ډېر زیات خوشاله شي او هغه په ځړ کې یو امید را پیدا شي چې ما خو د دې وایرس انټي ډوټ جوړ کو خو اوس په دې دا دوايي په یو زومبي باندې چې کوي چې دا دوايي په رښتیا باندې کار کوي او کو نه او د روزانه په شان هغه پر اډو باندې دا اعلان وکي حکم کا زما دا خبري اوري اكو ځان دا زومبیز نه بچکول غواړي نو ما سره په سود برج باندې ملو شي چې زه به تاسو له د خوراک هر سم درکم او د اوسېدو د پاره به در لازم درکم. اوس دوی هغه ځای کې ناست وي د انسانانو انتظار کوي خو دې کې د روبرټ سپي اوسه وویني چې هغه ورپسې شي د شکار د پاره چې نن پر ځان له خوراک را پیدا کو هغه اوسه ته یو تیارې ځای ته وتختی چې هغه سپي ورپسې هغه ځای ته ورننوزي او خپل سپي پسې روبرټ راشي چلته ډېر زیاته تیارم وي او روبرټ سره یو ټوپک وي چې پاغه کې لایټ لګېدلی وي دغه په مدد باندې هغه خپل سپي را پیدا کی چې هغه ډېر زیات یریدلی وي او د ټیبل د لاندې پټ وي خو دې کې اچانک روبرټ د زومبیز आवाज ووري چې هغه اوسه خوړله او چې څنګه پیغه زومبیز حمله وکي نو روبرټ په یو شاندزي شروع کی او د خپل سپي سره دا غزه نه وتختی خو د ډزو आवाज نور زومبیز ووري د دې د وجه هغه زومبیز روبرټ په سره منډه کی او یو زومبیز خو روبرټ اومنيسي خو زر روبرټ او دا غسپي په یو کړکۍ باندې بهر روزي چې د رڼا د وجه دا زومبیز سرمن وسوځي او هغه ځکه مړ شي. نو روبرټ چا کړکۍ وګوري داغه په دماغو کې یو ترکیب راشي ولې چې داغه د ایکسپریمنت لپاره یو زومبیز پکارو هغه خپل سپي په گاډي کې کینې یو هغه ځای ته راشي او د پړې په ذریعہ باندې یو جال جوړ کی چې د لګ انتظار نه پس هغه تار کې یو زومبیز گیر شي چې هغه ډېر زیات چغې سورې وخلې. نو روبرټ په زومبي باندې حمله وکړي او بهوش کی او دا غزنه یو زومبیز روزي چې هغه پر روبرټ باندې ډېر زیات چغې وخی لکه داسې لګیدل چې دته دا وی چې دا زومبي پرې د دلته هغه نه پس روبرټ هغه زومبي راولي خپل لیب ته او هغه هغه ویکسین وخی چې کم د جوړ کړیو خدای یو فیمیل زومبي وا او دغه په مړی باندې یو د تتلی ټیټوم جوړ شوی وي لږ وخت پس دغه ویکسین د وجه دغه فیمیل زومبي د زړه دړکن لګروشي د دې نه مخکې د دې د زړه د دړکن ډیر زیات تیز وو. نو روبرټ چې دا وګوري نو دغه په زړه کې یو امید را پیدا شي چې د دې ویکسین د وجه به دا فیمیل زومبي اوس خشي خو دې کې اچانک هغه فیمیل زومبي پر روبرټ باندې د حمله کوشش کو خو هغه ځکه چې اچانک هغه بهوش شي او چې دا وګوري نو روبرټ ډیر زیات خفه شي په سبا باندې روبرټ د خپل سپي سره شکار د پاره وزي لږ مخکې تلو نه پس هغه یو سټیچ وویني نو هغه زر پاغه باندې ډزې شروع کی چې دا سټیچ نو بر روان شي او هغه دا سټیچ کتو د پاره لږ مخکې راشي چې هغه زر په یو پړې کې گیر شي او الټه ځوړن شي خو د ځوړندې دونه مخکې دا سر
سړک سره ولګي چې د سره هغه ځای کې بهوش شي او دا جال د لپاره هغه زومبي جوړ کړو چې په کوم ورځ دا فیمیل زومبي ونیوله او د زومبي په چغې شروع کړې وي. اوس چې څنګه ماښام کې دوه والا وي نو د روبرټ غړی وازونه شروع کی چې د سره هغه په هوش کې راشي او خته د هغه سپې ولاړې او غاپي ورته. نو روبرټ چې وګوري چې تیار کې دوه والا دا هغه د جیب نظر چاکرو باسي او هغه پړې پکټ کی او چې څنګه را پروزي خو اچانک د هغه خپل کې هغه ځای کې چاکو لاړ شي چې د هغه د وجه هغه ډیر زیات په درد کې وي. خو هغه ځای کې هغه زومبي مونږ وینو چې کوم روبرټ په جال کې گیر کړیو هغه سره خپل دوه سپیم وي چې هغه دغه وایرس نه متاثر شوی وي چې هغه زومبي هغه سپی د پسې ورپریدي چې هغه دا انتظار کو چې کله تیار کېدو والا دا موږ په دې حمله وکړو او روبرټ ډیر په مشکل سره د خپل گاډي طرف ته ور روان وي او چې څنګه تیار شي هغه سپی روبرټ پسې ورمنډه کی او چې څنګه هغه سپو روبرټ ته نقصان رسول والا او هغه ډیر فورته سره هغه دوه سپی قتل کی. خو د افسوس خبره دا و چې هغه سپو د روبرټ سپی زخمی کړی وي او روبرټ خپل سپی زر لیب تراولي او هغه ځکه ولاغه وکسین وي خو ډیر لیټ شوی وي هغه سپیم په هغه زومبي کې بدلیدو والا وي او هغه سپی په روبرټ باندې حمله کوله. خو روبرټ مجبورن هغه خپل وفادار سپی ډیر په خفګان سره قتل کی او روبرټ ډیر زیات خفه شي ول چې په دې ټول خار کې دا د مرګري او دا سپی وسره د بچپن نه او هغه بالکل په دې خار کې یوازې شو. د شپې په ټایم کې هغه ډیر زیات په غوسه وي او د خپل سپی بدله غشتولو د پاره هغه زومبي پسې ور روان شي او دغه د گاډي مخه ته بچ کم زومبي مراتلو هغه به د په گاډي وهلو خو لږ وخت کې دغه د گاډي اکسیډنټ وشو دغه گاډي الټه شي چې د غیر چاپیره د زومبي په لپیټ کې گیر شي او چې څنګه هغه زومبي روبرټ مرکول والا او هغه ځکه یو تیز روشنايي راشي چې د سره ټول زومبي زاغه نه وتختی چې روبرټ پس یو جنیر راغلی وي او هغه ته دا تاسو کې چې تکم زی اوسېږي چې روبرټ وته ډیر په مشکل سره خپل پته وخی د سهار چې هغه په هوش کې راشي نو هغه په کچن کې اوازي روبرټ چې زرا غزه ته ورشي نو هغه جنې او هغه سره خپل زوی وي نو هغه جنې ورته وي چې مونږ په ریډو باندې ستا خبره اوریدلې وي او مونږ ټول ورځ په پول باندې ستا انتظار کوو خو تر نغلی خو د شپې په ټایم کې مونږ ولید چې دا زومبي په لپیټ کې ته گیر وي د دې د وجه تا ماته د خپل کور پته وي او مونږ دلته راوستي او هغه جنې وته وی چې زما اینا نوم دی او مونږ مو صرف دوه پاتې شوی یو زما چې کوم خپل کسانو هغه ټول دغه زومبیز والا قتل کړل او اینا وته وی چې مونږ وولمورټ ته تلو والا او ولې چلته ډیر کسان بچ شوی دي نو روبرټ وته وی چې داسې یو زم نشته چلته انسانان بچ شوی دي نو اینا وته وی چې غرونه کې یو ځای دی چې دا زومبي هغه ځای کې یخني نشي برداشت کولی نو روبرټ وته په غوسه کې وی چې په دنیا کې داسې ځای نه دی بچ شوی چلته دا وایرس نه ویتلی او هغه نه پس هغه دا غزا نه لاړ شي د شپې په ټایم کې روبرټ لیب ته راشي چې هغه دا فیمیل زومبي جسم سره ووره کیدی نو هغه ځکه اینا امراشي او هغه ته دا وی چې ساده کم پروسس شروع د دې سره بدل ټیک شي نو روبرټ وته وی چې ما ته دا وره ځکه کې خو چې د دې د بدن د ګرموالي لکم شي دا غي د وجبه د وی د دې په بدن باندې اثر شروع کی او چې د شپې ټایم شي نو روبرټ د خپل کور دروازې او کړکۍ بندي کی خو لږ وخت پس هغه د زومبیز आवाज ووري چې هغه ډیر زیات راغلی وي نو روبرټ اینا ته وی چې دا ز کم ټیم کور ته راوستو ما نو اینا وته وی سار کې دوه والا او نو روبرټ وته وی چې هغه ته زمونږه باره کې پته ولګیدا او هغه را روان دي زمونږه د خاتمه د پاره خو روبرټ هغه د مقابله د پاره مخکې نه د خپل کور مخه ته بمونه لګولیو چې هغه بمونه اکټیویټ کی او هغه ځکه ډیر زیات زومبیز مړ شي خو په تعداد کې هغه ډیر زیات وي هغه زومبیز کور ته رادن نشي او په دوی باندې حمله وکي خو روبرټ هغه شوټ کی او د خپل ځان بچکولو د پاره هغه لیب ته لاړ شي او په لیب کې هغه وګوري چې هغه فیمیل زومبي باندې هغه د وی اثر شروع کو یعنی هغه ټیک کېدو والا دا او هغه ته د دې وایرس علاج ملو شو خو هغه ځکه اچانک ډیر زیات زومبي راشي او روبرټ زر د لیب هغه دروازه بند کی چې هغه بولټ پروف وي او په چغه ورته دا وی چې ما د دې وایرس علاج را پیدا کو او زه تاسو ټول ټیک کول شم دغه ځای کې اچانک د دې زومبیز مشر راشي چې هغه په دروازې باندې یو شان حمله کوي او هغه دروازه لګه کریک کی او هغه نه پس هغه په وینه باندې د تتلی یو نشان جوړ کی نو روبرټ چې دا وګوري نو هغه دا وی چې د تتلی نشان خو دغه فیمیل زومبي باندې هم جوړ دی نو روبرټ پوي شي چې دغه فیمیل زومبي دا د دې مشر زومبي پارټنر ده او دا ټول هم دې پس راغلي دي هغه نه پس روبرټ هغه فیمیل زومبي هغه زومبیز لوباسي او باقي زومبي پر روبرټ باندې حمله کوله هغه مشر په چغه واله د دې د وجه هغه زومبیز روبرټ ته سونه وي او هغه ځکه روبرټ یو سرنج روباسي او دا فیمیل زومبي نه لګه شانوینه واخلي او هغه فیمیل زومبي په هوش کې راشي او هغه نه پس هغه زومبي خپل پارټنر بوزو دا غزنه لاړ شي په سبا باندې مونږ روبرټ او اینا وینو چې هغه درې وانه د وولمورټ طرف ته روان دي او هغه پر اډو کې دا وایي چې کم کسان بچ شوی دي هغه د وولمورټ طرف ته راشه مونږ بالته تاسو ته ملو شو د سره دا کہانی ختم شو کو تاسو دا کہانی خو خوشوي نو دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ